حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک لاړو د کور نه اوتو او حضور علیہ الصلوۃ والسلام په لار باندې یو بوډۍ یو زنانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورسره مرګره شو. هغه بوډۍ هغه روانه وا په سر باندې ګنډ هغه سوا. امام ابن کثیر رحمت الله علیه وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دی بوډۍ باندې غاړه تازه کړه. بوډۍ شاته ولیدل او حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چیرته زه تروري او یاره بچیا تاسو مکوا په مکه کې یو نوجوان پیدا دی خلق بی دین کړل خلق بی دین کړل نو تکم خوازه مورې یاره زوی بزدا سزم په دې لار باندې بزم عمر سر می سپین دی یو ځای کې به مرګ راشي مړه بشم مرګ براشي خود خپل دین نه خو بوانه وړم. او خلق وای چې دا یو داسې سړی دی چې ساحر دی کوډګر دی نعوذ بالله من ذلک سحر کوي کوډ کوي. امام ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي وای دا زنانه ادری دلان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته فرمایل اے بچڑیا کته وړاندې کېږي مان وړاندې شا ستا بکار وی او زما ګند درنه دا زب په آرام آرام باندې زما. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل ګرانی مورې زما کا ارسم رکار دے خیر دے انتظار بکوما تا سره ګند دا تا سره سامان دے دا ما تراکا زب در سره یو سامان ورته اے بچوړیا دا خبر دستا ما سره احسان وی ګنده ته نواغ السلام. امام ابن کثیر فرمای وی کله چې دا ګنده حضور علیہ الصلوۃ والسلام نیولې دا بوډۍ دی تکلیف تراله چې بوډۍ په لار باندې قدم په خپل زور باندې غسل نشي. حضور علیہ السلام ورته وګراول اند کړلا ورته وی دا یو لاس زما وګ باندې کیدا. عزیزانو ستا هغه پیغمبر دی ستا هغه نبی دی چې کدا سي سړی په موت مخې تراشي نو قسم په خدای چې سبا ور سره موت کو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی دا لاس زما په وګ باندې کیدا. بوډۍ خدي ورته لاس په وګ باندې کی خودلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بوډۍ ته اے ادي جان رازا ستا په قدم باندې بزروان ما ډیر مزل مخې ترالن شلو. یو ځکه بوډۍ ورته وی اے نوجوانا زبدل تکینه مدمکوما تعلم تکلیف ته زم ستړی ما. نبی علیہ السلام ورته وی ډیر خلا. حضور مبارک ورته وی اے ادي جان سر کې د دې ګنډه تا اے مورې دې ګنډه ته سر کې دخ په اوغزوا زبدر باندې خپل صادر واچو ما وګران مورې زبدر تخپې کې منډما تا باندې ډېر تکلیف تیر شلو. ورته وی اے بچوړیا دارا ته وایا ما خوستا پشانته د مبارک اخلاق انسان لیدل نه ده ته ډېر مزیدار حسین او جمیل ګلې گل د گلاب گل تین شرمیږي قسم په خدای. بی عائشہ فرمائی و یوزر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کور تراغ زما مخت چا گلاب خودلې دی ما گلاب تلی دلو او بیبه می چهره انور د جناب رسول الله تلی دل. والله العظیم چې ګل خپل رنگ بدل کړلو او رنگ د جناب رسول الله رو رو تازه کیدلو. ورته اے بچوړیا ستا په شانته ګلاب نډک مزیدار مخمالی دل نه ده او ستا په شانته بچیا د کریم او خستو اخلاق والا انسان مالی دل نه ده. و بچیا پام کوا ته ډېر مزیدار انسان ہے. و بچیا خیال کوا چې دغه نوجوان پیغمبر تا دوکن کی. الله اکبر. او بچی ته سوکي ته ډېر مزیدار سړی. خیال کوا ګوره ها ما سره دې لوی احسان کو
خو ګره خیال کوا چې تا دوکان کې ته ډېر خپلې سړې او ته ښه کوشش وکوم اده چې ما دوکان کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا واقعا سیدنا عمر فاروق ته بیانای وی عمره وی ما دي زنانه ته ول چې کوشش وکاو چې دوکه بازانو سره یې نشي چې څوک چاله دوکي ور کوي دا هر دوکه باز نه ځان خاتم لوی دوکه باز شیطان دی وای بیا ورته وی چې بچیا لګ د نسب تعارف تر سره وک په عربو کې دا عادت ته چې چا سره به طبيعت اولګ داغه د قوم قبيله تپوس به کولو چیرې دا د کم قبيله سره تعلق ساتي ناغه مبارک ورته ویل چې ستا قبيله څوک دا او د چا بچي د چا زوی نکله څوک دی پلار دې سلام ده مور دې سلام ده او ستا سلام ده ما خو د ستا په شان د مزیدار او اخلاق والا انسان لیدل نه دی ورته او فرمایل اے ګرانې مورې ما باندې سکه تعارف زما مکوا کزه تعارف درته وکما اسنه چې ما نبی زار نشي ورته وی والله العظیم زما دې قسم وی په خدای باندې زما دې قسم وی په لات او منع او عزا باندې د خدایانو مختلف زبا هیڅ کلا بلکې زه تا ته چې بچی ته زما ډیر زیات ما ته محبوب شوی تعارف را سره وکړه داسې سړی خو په مکه کې مان نه لیدل ارته ښا زما د مور نامه د بیبي امینا کما امینا زما د مور نامه د امینا د پلار نامه می د عبد الله او د نیکم نامه می د عبد المطلب او زما نامه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی خدای ورته لاندې باندې ولیدل ورته وی ته هغه محمد ابن عبد الله استا متعلق خلقوی ساحر دی وی او زاغی وی استا متعلق خلقوی دا کاذب دی وی دا خلق چې وی ماته دا نسبت کی ادي تسوي ادي ورته وی خبره پرې زر زر راته کلمه بیان کا بډای ورته وی چې زر زر کلمه د توحید راته بیان کا ورته وی اے ګران مور تا خو ال چې د دین او جوان خبره ممنا دوکه کې دیوانه چي ورته وی اے بچړیا زما دې پر عبد الجلال قسم وی کما ته پته مکه مکرمه کی نما بتبدی خپل پن باندې ندرنه ولي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته دعا وکړه علماء لیکلي دي چړمبای کم زنانه ده کم یو زنانه ده چې رسول الله مبارک ورته فرمایل الله رب العالمین دی په جنت کې تا سره داسې معامله وکي چې داسې معامله بل چا سره شوی نه وي وای دا دغه بډای زنانه وا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ذات اقدس باندې پلاره کې ایمان راوړو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مکی زندگی دیر لسکالا د دعوت والا زندگی هر ورځ د طائف وا کانو باندې وشتل د نبی علیہ السلام په بیت الله شریف کې دننه پاغه باندې لري اچول